بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو ہومو بایولوجی نن زو تاسو ته فرسٹ ایئر بایولوجی په اولنی نمبر چپټر کې دوه شارټ شارټ ټاپکونه کوم تاسو به غور باندې غور چې تاسو پوه شئ نو په دې کې اولنی ټاپک ته سپیکټرومیټری سپیکټرومیټری کې د شی په 9 10 کې جدي تاسو نه ویلي خدا لفظ شې دې د تاسو اوریدلې ٹھیک ده و سپیکٹرومیٹری چې دا څه شی دی نو دا یاد ساتي چې سپیکٹرومیٹری داسې یو ټیکنیک دی چې دا په سیل بایولوژي کې استعمالیږي او په دې باندې مونږ د یو سیز موجودګي مونږ معلوموو هغه موجودګي اوس مونږ څنګه معلوموو نو په دې ځان پوه کړئ په دې کې دا سپیکټرو ټکی چې دی نو دا وته دی د سپیکټرم نه سپیکټرم مونږ څه ته وایو سپیکټرم دی ته وایي چې کله د لایټ ډېرې شواګانې په یو ځای باندې د یو سیز نه وځي نو هغې ته مونږ وایو سپیکٹرم د دې وضاحت وزو داسې وکړم که پرس کا یو طرف ته زما سره دی میټر او بل طرف ته دی لایټ نو سپیکټرومیټری کې مونږ دا سټډي کوو چې د دې میټر او د دې لایټ په منځ کې انټریکشن چې دی دا څه دی انټریکشن یعنی د میټر یو سیز دی هغه زموږ سره هر سیز کېدی شي هغه سیل کېدی شي هغه زموږ سره غټ سیز کېدی شي نو د میټر انټریکشن د تعلق د لایټ سره چې دی څه دی نو ډېر زیات تعلق دی چې په سیل ټیکنیکس کې دا سپیکټرومیټری استعمالیږي نو دا خبره په خپل ذهن کې کېږدی چې سپیکټرومیټری زیات تر مونږه د سیل بایولوژي دپاره استعمالو د سیل سټډي دپاره استعمالو په سیل کې دننه کوم ارګنز دي د هغې دپاره مونږ استعمالو د امینو ایسډ د پیژنګلو دپاره مونږ استعمالو لکه اوس زموږ سره یو میټر دی اوس زموږ سره میټر دی او د دې نه چې دی ریډیشن کیږي ریډیشن مطلب دا دی چې د دې نه لایټ چې دی پاس کیږي یا د دې نه لایټ ریس چې دی هغه وځي نو سپیکټرومیټر کې مونږ دا معلومو چې که پرته زموږ سره میټر دی او د دې نه ریډیشن کیږي د دې نه چې دی لایټ پاس کیږي یا د پخپر باندې لایټ پاس کوي نو سپیکټرومیټری اصل مقصد دا دی مونږ دا معلومو چې آیا کم لایټ چې پاس کیږي د دې ویولنګ چې دی هغه سونه دی نو ویولنګ زموږ سره دوه قسمه یو زموږ سره چې دی ویولنګ د هغه شارټي او بل ویولنګ چې هغه لانګي که فرض کړو ویولنګ د یو لایټ ویولنګ چې دی شارټ راشي نو د دې مطلب دا دی چې سمتنګ از هیپن چې دلته کې څه سیس چې دی هغه موجود دی که فرض کړو ویولنګ چې دی هغه ډېر زیات لانګ راشي نو د دې مطلب دا دی چې یو سیس چې دی دا ځای زموږ سره ویکیوم دی دا ځای خالي دی په دې کې څه نشته فار ایگزامپل مونږ په یو پلیټفارم باندې یا په یو ځای کې مونږ د امینو ایسیډ پریزنس معلومو چې آیا امینو ایسیډ زموږ سره په دې ځای کې موجود دي او که نه دي نو مونږ داسې چلو کړو چې د دې نه سپیکټرم چې دی مونږ پاس کړو د دې نه مونږ لایټ ریس پاس کړو چې کله مونږ لایټ ریس پاس کړو نو په دې کې ځینې لایټ ریس داسې چې هغه زموږ سره بالکل چې دی مخکې لاړ شي هغه وځي او بعضې نه ریس زموږ سره داسې دي چې هغه په مخکې باندې لاړ نه شي د دې مطلب دا دی چې په دغه قضیه کې زموږ سره امینو ایسیډ موجود دي نو دا امینو ایسیډ دا چلو کیږي چې دغه لایټ ریس چې دي دا ابزرو کی ان چې دا ابزرو کی نو ته پته ولګي چې آیا په دې کې امینو ایسیډ چې دي هغه موجود دي او کنه دي یو پیره ته بیا وایم چې سپیکټرومیټری څه توي سپیکټرومیټری مطلب دا دی چې یو میټر د لایټ سره څه تعلق دی که پرس کا یو سیز دی هغه زوم سره لایټ جذب کوي نو ته په بایولوژي کې مونږ داسې وایو چې پرس کا زوم سره میټر دی دا لایټ جذب کوي نو دې مطلب دا دی چې د میټر پارټیکل چې دی هغه په دغه ځای کې موجود دی دغه شان که پرس کا مونږ امینو ایسیډ په بایولوژي کې معلومو چې په دې کې امینو ایسیډ شته او کنه شته نو دې مونږ سپیکټرم پاس کو ډیر شي لایټ ریز مونږ دې نه پاس کو نو سره ایس داسې دی چې هغه په مخ کې باندې لاړ شي نه هغه ته دا وایي چې په دې کې امینو ایسیډ چې دا نشته خو بعضې نه ریس داسې چې امینو ایسیډ ولګي دغه ریس چې دی دا جذب کوي نو ته پته ولګي چې په دې کې امینو ایسیډ چې دی موجود دی نو دا خو سپیکټرومیټری وست په دې پسې ورپسې بل شارټ ټاپک دی دغه ټاپک نوم دی مایکرو ډایسیکشن مایکرو ډایسیکشن د ډایسیکشن دا نوم به تاسو اورېدلی په کلاس 9 کې ډایسیکشن دا نوم چې دی مونږ استعمالو مونږ د سیندخې کمې باډي چې دا یعنی پراګ دغه باډي چې دی هغه مونږ سیرو او د هغه پراګ ډایجسټیو سیستم چې دی هغه مونږ سټډي کوو نو ډایسیکشن مونږ ته د هغه ځینې پته ده چې ډایسیکشن څه ته وایي خو دلته کې دا ټکی استعمال شوی دی مایکرو ډایسیکشن د مایکرو دا ټکی چې دی نو دا یوز کیږي د مایکروسکوپ لپاره مایکروسکوپ اوس په تاسو وایي چې د مایکروسکوپ د ډایسیکشن سره څه تعلق دی نو دې تعلق شته کله چې مونږ ډایسیکشن کوو نو سیندخه مونږ راوالو هغه مونږ چې دی بلیډ راوالو په هغې باندې چې دی مونږ سیرو
خو چې کله موږ په مایکروسکوپ باندې ډایسیکشن کوو نو دې مطلب دا چې مایکروسکوپ موږ استعمالو خو صرف د اخ سیزونو لپاره استعمالو چې کوم موږ نه نو لکه موږ سیلز نه نو موږ پروتوزون چې دې موږ نه نو داسې نور واړه واړه ارګانیزم چې دی هغه موږ نه نو نو دا غیره لپاره به موږ مایکرو ډایسیکشن کوو نو مایکرو ډایسیکشن څنګه کوو کپرس کا دا دلته کې زموږ سره چې دی دا یو مایکروسکوپ دی موږ په آی پیس باندې چې دی سه کول کوو او د ابجکټیو کم ابجکټ لین شي دا غینه لاندې پرس کوم موږ داسې یو سیل ایخه دی او موږ وایو چې د دې سیل نه زو یو پارت جدا کوم نو دې ته ویل کېږي مایکرو ډایسیکشن اوس مایکرو ډایسیکشن څنګه کېږي د دې چې دی درې طریقې دي په دې کې اولنۍ طریقه چې ده نو هغې ته موږ وایو کروموسومل ډایسیکشن نو د دې نوم نه پته لګیږي چې په دې ډایسیکشن کې زموږ کار چې دی زموږ د کروموسوم سره دی کبرس کې په دې مایکروسکوپ باندې موږ دا سیل سټڈی کوو او په سیل کې بیا موږ دننه نیوکلیس سټڈی کوو او په نیوکلیس کې موږ کروموسوم سټڈی کوو کبرس کې دا زموږ سره کروموسوم دی وزوې ما چې د دې کروموسوم دا پارت چې دی دا د دې جنواله د دې پورې دا پارت چې دی مال نه دی په کار دی ته زموږ ضرورت نشته نو موږ وسې جوړو چې موږ یو نیډل لوالو یو وړکی شانتستنی په دې لیبرټریان کې زموږ سره استعمالیږي هغه نیډل به موږ راوالو په هغه نیډل باندې به دا کروموسوم پارټ چې دی دا به موږ جدا کړو چې کله دا موږ جدا کړو نو دې طریقې ته ویل کېږي کروموسومل ډایسیکشن د هغې نه علاوه بل لیزر مایکرو ډایسیکشن دا دویمې طریقه ده ته په مایکرو ډایسیکشن کې چې دې ته ویل کېږي لیزر مایکرو ډایسیکشن دا دی که پرس که دا سیل دی او زویم چې په دې سیل کې پرس که دا مایټروکانډریا ده یا زموږ سره بل ارګنل دی زویم چې د دې نه دا یو ارګنل چې دی دا جدا کوم دا د بهر وباسم په دې سیل کې ماته دې ته ضرورت نشته نو زه به څه جوړ کړم په لیزر ریز باندې چې دی دا ارګنل زه جدا کولی شم چې دا کله په لیزر ریز باندې جدا کړم نو دې قسم ډایسیکشن ته ویل کېږي لیزر مایکرو ډایسیکشن بل په دې کې بله طریقه ده لیزر کیپچرنگ ڈائسیکشن لیزر کیپچرنگ ڈائسیکشن دے دوئی چې زو په یو سیل باندې زو یې مچ دا سیل چې دی دا واضح شي په دې کې چې څومره ارګنلز دي دا دي بالکل واضح شي نو لیزر کیپچرنگ ڈائسیکشن دا دی چې زو په دې باندې لیزر ریز چې دی هغه به ورپېږدم خو په داسې ترتیب باندې دا لیزر ریز ورپېږدم چې په دې کې هغه سیل چې دی په دې کې چې څومره ارګنلز دي په دې کې چې دننه کوم سیز موجود دي هغه زموږ سره چې دی بالکل واضح شي دې ته موږ وایو اډهیر ټو فلم چې دا زموږ سره بالکل واضح شي او د هغې د لیدو چې دی موږ ته چانس سیوا شي او په هغې باندې چې دی موږ ځان به وکړو نو دا و سپیکټرومیټری او دا د مایکرو ډایسیکشن دا خبرې ساتي دا ډیر زیات شارټ ټاپک دی دا پست ایئر بایولوژي دا ډیر زیات شارټ ورکړلی په دې لیول پورې چې دی پر پوره دی او په یونیورسټو چې کله بیا تاسو لاړ شئ دا به دا چې دی بیا وایي اهم هم دی په شارټ کوېشچن کې د دې راتلو چانس ډیر زیات دی که په ټکی باندې نه پوه شئ نو ماته فیډبیک کمنټ کې ماته ضرور وایي او که پوه شوي نو نورو ملګرو سره چې دی ضرور شیر کړئ انشاءالله په دې بچ ورپسې ټاپک چې دی اخر سره چې دی بل ویډیو سره به ملو شو الله حافظ